وراني ته چالو صحیح اجي تاسو نه صحیح کیږي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين. برون سورة حجرات هغه شروع بیم باب هغه ذکر کېدو واقعات ابلیس قرآن کریم وځای ذکر کړی دا دلته د دې لپاره ذکر کړی چې تکبر مکوا او ابلیس په دو معنو سره راځي، یا د الله د رحمت نه نا امیدي او یا ذلیل کېدل خواریدل. نو ځکه وایي چې تا تکبر دا مکو خوار بشي او ذلیله بشي او د الله د رحمت نه به نا امید شي. او بیا یې د هغه دپاره درې خبرې ذکر کړې: فخرج منها، اوزه د دې ځای نه، او دویم یې وي چې ته رټلی شوې، او دریم یې به تا باندې لعنت وي تر قیامته پورې، یعنې قیامته پورې باندې د خلکو د ملایکو او د هغې نه وروسته بیا د الله پاک د آخرت سزاګانې. نو اوس دلته د شیطان او د الله مکالمه شروع وه. قال رب فانظرني الى يوم يبعثون، ویل هغه ای رب زما مهلت راکې ماله تر ورځ دوباره پورته کېدو پورې. نو شیطان سوي الله ما ته مهلت راکې د هغه دوباره پورته کېدو پورې. نو په دې کې مفسرین درې خبرې ذکر کوي. یو دا چې د شیطان وي ماله مهلت راکا، یو اولنۍ شپېلۍ دا چې ټول هر څه به ختم شي، بیا به 40 کال وروسته بیا به دوباره شپېلۍ وشي او ټول خلک به راژوندي شي او حساب کتاب وخت وشي. د شیطان وي چې ماله تر هغه دوباره شپېلۍ پورې وخت راکا. الله وی نه، تر اولې شپېلۍ پورې وخت چې د مرګ دا سکر او دا ته هم وکې. او یا دا بعض مفسرین ذکر کوي چې دیو بیا د ربوبیت دعوه وکي چې وګورئ په ټولو خلکو باندې مرګ راځي، په ما خو مرګ نه راځي. نو الله ورته وی چې نه تعالی زه مهلت در کوم تر اولې شپېلۍ پورې، چې څنګه اولنۍ شپېلۍ ووالی شي دا ټول خلک به څه شي، دا به مړه شي او هر څیز به ختم شي. یو دا خبره. دویم د مسلم شریف او د بخاری روایت ته ابو هريره رضی الله تعالی عنہ بیان دی، هغه فرمایل چې دا یوې شپېلۍ نه واله در بلې شپېلۍ پورې 40. وضاحت یې ونه کو، تپوس وشو ای ابو هريره د دې نه مراد 40 ورځې دي، 40 میاشتې دي، 40,000 کاله دي؟ جواب ونه شو. بعضې مفسرینو نور جوابونه کړي دي چې د دې نه 40,000 کاله مراد دی، چې 40,000 کاله به نور څه شي، هغه هر څه به ختم شي، دا 40,000 کاله به تیر شي، بیا به د هغې نه بس دوباره شپېلۍ ووالی شي. نو دغې ته اشاره وه چې دغه 40 کاله زه هم ژوندی وي. الله وي نه، د اولنۍ شپېلۍ پورې. او دریم جواب دا دی چې ماله مهلت راکړه الی یوم یبعثون، تر ورځې دوباره پورته کېدو پورې. نو بعضې خلک وایي چې ده خو د الله سره مکالمه وکړه، بلکې دغه مکالمه ابو زما ذکر خبره کړې وه. یو مجرم هغه راشي د بادشاه دربار د بادشاه سره خبرې وکړي، هغه له زوره نه ورکړي، څه انداز ورته بدل کړي. نو دا د مجرم څه اعزازي کار نه دی چې دی د بادشاه دربار ته راغی او ده ته یې خبرې وکړي، بلکې دا خو د ده د لذت د کمزوري کولو یو سوچ دی چې او بادشاه دربار ته راغلم او ذلیله شومه، رسوا شومه، د ټول درباریانو مخې ته ذلیله شوم. نو که ده سره الله خبرې وکړي، بلکې الله ورسره د خپل صفت قهار او د هغه صفت باندې خبرې کړي دي. او بله خبره څلورمه دا ده، که دله مهلت ورکړی شوی وی، اوس هم نسل در نسل چې څوک پیدا کېږي تر قیامته پورې هر سړی پې وایي دا لعین لعنتي، هر سړی په شیطان دا خبرې کوي که نه کوي. نو دغه 3-4 خبرې مفسرین ذکر کړي دي. قال فإنك من المنظرین، وفرمایل الله تعالی یقینا دا د مهلت ورکړی شو، یقینا مهلت ورکړی شو الى یوم وقت المعلوم، تر وخت مقرر پورې.
مهلت ورکړی شی نه تر وخت مقرره پورې الله وایي دله مهلت ورکړو شو بلکې یو وخت مقرره و چې هغه څه ده د هغې نه اولنۍ شپېلۍ مراد ده یا دې مراد دا دی چې کم وخت مقرره کم صفت دی د دې نه هغه صفت مراد دی الله قال رب بما اغويتني لأزينن لهم في الارض ولأغوينهم اجمعين ویل هغه اے رب زما قسم دی چې تا زبی بابا معنی دلته د قسم تفسیر مزاری معنی کړی دا قسم دی بلی وجه چې دا زبی لاری کړی خامخا خیسته بخکاره کومه دوی ته فی الارض د دنیا سیزونه ولأغوینهم او ګمراه کوم به دوی ټول لره دلته درې خبرې شیطان مقصود د دې مهلت سو د دې شیطان چې ماله مهلت راکا په دې مهلت کې مقصود داو چې زه به دا خلک څه کومه دا به ګمراه کومه چې شیطان چې ستا د بندګانو ته به وسوسې اچوما د وسوسو په وجه باندې به دوی ګناهونه کوي او په دغه طریقه باندې به د ژوند تېرېږي یا وی چې زینت زینا لهم خیسته کوم به دوی ته د دنیا غ مشغولتیا او محبت چې دوی ته به د دنیا مشغولتیا محبت واچومه نو دوی به د دنیا د محبت کې مشغوله شي له دوی نه به دا هر څه هیر شي ولأغوینهم اجمعین او ګمراه به کم دوی ټول لره الا سوا عبادک د بندگانو ستانه منهم چې د دوی نه دي المخلصین چې بچ ساتلی شوي دي زمانه یا د ګناه نه یا د شرک نه نو د دې نه مراد دلته د انبیاو عصمت دی چې شیطان وای دغه خلک چې الله تا بچ ساتلی زمانه یا بچ شي د ګناهونو نه د دې نه مراد څه دي هغه انبیا دي چې شیطان هم د دې اقرار کوي چې دا څه دا بچ ساتلی شوي دي او بعض خلک هغه بیا هم د انبیاو عصمت د هغې تذلیل کوي چې د هغه نه دا ګناه شی او دا دې شی او دغه لغزښت شی الان کې شیطان نه څوک بچ کېدی شي د شیطان نه بچ کېدل دا د الله په اختیار کې دي امام غزالی رحم الله واقعه د غالبا که امام احمد بن حنبل له خدا ذهن نه مې دا کس هغه وتېرې وی ځنکدن وخت کې زمان ننان مې تپوسونه وکړل ما د هغې جوابات ورکړل د هغې جوابونه وکړل شیطان بیا مې وی چې بس زه د الله په رحم باندې دا هر څه ماته میلاو شوي دي وی که دا دې نه ویلی ته زما نه شوې بچ کېدی شیطان ورته وي نو چې شیطان به خپل اقرار کوي سوا د بندګانو ستانه چې د دوی نه دي المخلصین چې هغه بچ ساتلی شوي دي مراد دلته د انبیاو عصمت دی چې انبیا د هر قسمه ګناه د شرک د هر څه نه څه دي دا پاک دي دا بل طرف ته په امت کې د یو سړي ځان رایي اب ځان نه رایي خو انبیا چې دي دا د امت عقیده ده چې ټول د ګناهونو نه پاک او صاف دي دا د انبیاو سره عصمت دی قال هذا صراط علی مستقیم او فرمایل هذا کی اشاره یا دی قرآن تا هذا کی اشاره یا توحید او اخلاص تا صراط علی مستقیم چې دا لار ده ما باندې نیغه یا دا لار ده علی ما ته نیغه علا په معنی د اله شو نو بیا دغه معنی راځي یا وی قال هذا دا بچ کېدل د دې غوانه علی مستقیم صراط معنی دل د څه شو د حق شو یعنی دا بچ کېدل د غوانه د حق دی ما باندې علی مستقیم چې دا لاره ده نیغه یا دا صراط معنی په بیان دی الله فرمایي هذا دا اخلاص یا توحید یا دا بیان حق دی په ما باندې لازم دی یا لازم دی په ما باندې چې حق د رعایت وکما زګه چې دانی غلار ده ان عبادی لیس لک علیهم سلطان یقینا بندگان زما ان عبادی لیس لک علیهم سلطان یقینا بندگان زما نشته تعالی رب دوی باندې سوس د گمراه کولو چې کم زما بندگان دي زما عبادت کوي باغوی باندې ستاسو زور سوس ناراضي الا من اتبعك من الغاوین سوا دا غچانه جاتا بيداری کوي ستاره سرکشیان بلکې الله وای چې ته په هغه چا باندې غالب نشی راتلی چې کم زما محبوبین زما عبادت کوي بلکې په هغه چا باندې براځي چې هغه ستا تابعدار وي ستا په لاره باندې روان وي د سرکشانو نه
وان جهنم لموعدهم اجمعين یقینا جهنم زه مقرر شوی دی ټول لرا لها 7 ابواب داغي و دروازې دي لكل باب د هر دروازې منهم د دوی لپاره جزء و برخه ده مقسوم چې مقرر شوی ده. نو بعض مفسرین ذکر کوي چې د جنت 8 دروازې دي او د جهنم 2 دروازې دي. نو دا یو دروازه بګی د صدا اتما نو پدې کې بعض مفسرین دې د اشاره کوي چې پدې کې دغه دروازه مراد ده باب الفضل چې د الله پاک په فضل سره الله ټول کم بندگان بچ کی او جنت ته بوزي. نو دغه بګی اتما دروازه ده. الله دې موږ تاسو ټول په خپل فضل سره جنت ته بوزي. ځکه انسان په خپل اعمال باندې شرط نشیتله جنت ده. ځکه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي زه بغیر د الله د رحمت د جنت ته نشم تللی. نو ما او تا خو د سوال لسنمي صدې مسلمانانو ما او تا به خپل څه عمل لړ شو خو الله دې ما او تا بخپل رحمت خاص سره جنت ته داخل شي. نو دلته ذکر کوي لها 7 ابواب چې جهنم سری 8 دروازې دي او دا و دروازې دي او د جنت 8 دروازې دي. نو یو دروازه به د جنت پس سیوا شو چې هغه د باب الفضل وای چې په هغه کسان به داخليږي چې څه عمل نه وی کړي بلکې محض په فضل د الله سره زی جنت ته داخليږي. او بیا د جهنم سری 8 دروازې دي 8 طبقات دي. کم د جهنم دی هغه د درکات په لګي او کم چې جنت هغه دی هغه د درجات په لګي. د علی رضی الله تعالی عنہ مروي دی چې دغه به د یو بلان دی او حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ داغي نمونه داسې نقل کړی دی. یو جهنم دی نو جهنم ته بسوک دي مؤمنان چې دوی نه ګناه شوی پس وجه باندې دوی لاړ شي او دویم چې په هغه کې بس يهود بي او دریم حطما چې په هغه کې بنسوارای دا یو د جهنم نه علاوه چې دا سمره دي پدې کې چې کله دوی واچول شو بس دوی به د همیشه لپاره بدیږي. او سلورم سعیر دی چې پدې کې سعیر کې بسوک وي پدې کې بس صابئین وي. مفسرین تفسیر مزاری ذکر کړی دي چې دا صابئین ها خلق دي چې دوی خو توحید منو الله منو بلکې دا ټول انبیاءونه انکار کوو. نو دا پس سعیر پدې سعیر کې بسوک دغه صابئین وي. او بیا په سقر کې مجوسی چې هغه د اور عبادت کو او په جهنم کې مشرکانی او په هاوی کې منافقانی. او بیا الله پاک فرمای ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا منافقان به د ټول نه لاندې. او بیا وای پدی جهنم کې چې کوي پرشتي ولاړې دي دغه بسلور لکه پرشتي وی د جهنم او چې کله دا سړی داخلي کې لاول به د دې سلور لګو پرشتو سره سکیږي ملاقات کیږي وی یو خو بداوی دا شکل تک تور وی او دویم ذکر کوي چې داغو داخلي به کولاوي وي او دا داړي هر څه ښکاری او دریم دا چې داغوی پسړه کې به بالکل رحمت ناراضي او سلورم دا چې د رایب ذره برابر پړل کې سره هم جهنميان مبارکي هغه ناراضي. الله دې موږ تاسو ټول جهنم نه وجاسي الله پاک موږ تاسو ټول جنت ته داخل. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه. Kina kwa shotra de kingo